السلام علیکم زنن لتی سره پر یو بل ټاپک ډیسکشن کوم چې دا یو ډیر نوی کیسه ده خاص کر کې موږ د صوبې د پاره چې موږ اوبسټی یا موټاپا یا چاغوالی ورته وایو نو به تی له ما سره په دغه ویډیو کې تر اخره وسی چې موږ به ډیسکس کوو سره ګپ په پر کوو چې موټاپا څه شته ما نوم ډاکټر علاوالدین کاکړ دی ما اف سی فی اس پلیپروسکوپیک سرجری کې لاغه خانه کړی وس مې ریسنتلی یو بل فیلوشپ وکړ په مینیملی انویسیو میټابولیک امبریاټک سرجری کې چې هغه د دغه بیماری لپاره دی یعنی د دغه ناروغۍ لپاره چې موږ موټاپا یا چاغوالی یا اوبسټی ورته وایو دا اوبسټی څه شته اوبسټی دا ته وایي چې کم وخت ستا وزن تر خپل نارمل وزن زیات شي هغه موږ یو پیمانه دا وایو ته بی ام آی ای باډی ماس انډیکس پاغه نه پوو نارمل بی ام آی ته 25 پورې قبول دی قابلیت قبول دی لدغه چې لوړ ځي نو اور ویټ بیا موټاپا راځي چې 40 35 50 نو بی سوپر او بی دا تر ټرم موږ په ډاکټر کې استعمال شي د دې موټاپی کم چې وجوهات دي پای کې درې څلور کامن وجوهات دي اول وجوهات دا دی وجه دا ده چې موږ خلک ریفاین شوګر موږ ته وای موږ خواږه شان ډېر خو پای کې سپین وړ دي پای کې بیکری آیټمز دي چار شای دي پای کې جنک فوډ لکه برګر پیزا اور دود پتی چای اور بیا د موږ سمروم نه موږ کلچر دا تر دې د موږ په ډوډۍ کې نه سمرو د دې علاوه موږ په خوره کې د غنمو حصہ زیاته ده یعنی موږ وړه ورته وایو یا ډوډۍ ورته وایو ورېزي دغه کاربوهایډریټ چې موږ ډیر خورو د دغ لاسه دغه چې موږ تر ریکوایرمنت زیات سی هغه بیا ستا چربي زیاتی په وزن کې جمع په بدن کې جمع کوي خاص کر کې په نس کې د وژو په مین کې او ډبل چین کته لیدلی د چا خلغه دویم زنګ غس پیدا سي نو دغه موټاپ او دویم چې دی وجه داده چې موږ اکسرسایز وکړو ګر دروز ناستیو ک دفترې ک نوکری ک دوکاني معمولی کار د پاره پر موټر سایکل او په ګاډي باندې زو واک نسته اکسرسایز موږ غنسته چې سار وختي اکسرسایز وکړو یا سپورتس وکړو د دې وجه دا موټاپا به خې ډیر د نن سبا پندمیک ته یعنی د وبا شکل اختیار کړی دی پاکستان کې تقریبا 40% خلک چې دی هغه چار دي د موټاپې شکار دي د دې موټاپې له وجې کج څه د دې موټاپې له وجې بلډ شوګر کج چاته ټایپ 2 ډایبټیز دی بلډ پریشر کج د ګوډو درد کج د تخمو ملا درد دی سالنډای کج ته په شوزې د شپې نه سپېدې دلای ګر د شپه جګ جګ بالښتان شي لیکن دی بیا هم د لخوا په دغه نورځي چې د سالنډای مجته سلیپ اپنیا نو دغه بیماری علاج سیمپل دا دی چې اول وار ته خپل خوراک چینج کا لایف سټایل چینج کا لایف سټایل څه تر چینج کا ته ګرځ په پښو ته ګرځ ورځ ناس کما کوا ته ریفا اکسرسایز شروع کا واک شروع کا ته ډوډۍ چې د خاص کر کې خوراک پاک بدلون راواله سبزیان زیات کا وښه خورا ډرای فروټ خورا تازه فروټ خورا لیکن کم د بیکری آیټم چې دي چې هغه زهر زور ته وایم په دې وجه چې هغه یو مصنوعي رنگ دی او برده دغه زبوش جوسونه بوتلان دا جوړ سوي دي چې هغه موږ ته نقصان را رسوي خالص زبوش چاغواله کې نورې څه کې خاص کړه کې لکښنه هم زیګر زوي لدې زبیا بلډ پريشر شوګر دا جوړای شي ک او اکسرسایز وک ک تا دغه کنټرول کی په دې باندې کتل ژ ور ویټه ته 15 کیلو 20 کیلو وزن کمول اس بیا به مینټین لیکن هغه خلک کاغو دغه په وس کې نه یا دا کوینس یا تر دغه سټیج غسه تر دی 150 150 کیلو وزن دی موږ راځي پیشنټس مال راغلی دي پر لیست دي 3 سلور 150 وزن دی د دوه خلکو بیا علاج لمر سره ستا هغه ته وای بیریاټک سرجری په پاکستان کې د لست بول سکالو جو شو ده په بلوچستان کې په کوټه شهر کې ان شاء الله موږ وشو کړی ده په دې باندې موږ سکو څلور 15 سرویان په نس کې ورکو دا غ په تر باندې د لیزر یا د لیپروسکوپي یا د کیمرې په مت سره میاده کښنه کوو چې اته موږ سلیو ګسټرکچر نه بل بیا اپریشن دی په دې باندې څلور 15 اپریشن دی یو بل اپریشن دی په یک د میاده کې کښنه پاو جوړ کو کښنه کولمو سره وګنډو پر دې چې باندې کښ څه ته به ډوډۍ لږ خورې لیکن ستا بل وژه نه ته به زر مړه شې ستا ډوډۍ لږ خوړله زر مړې دی نو به څه وسي ستا چې کوم ریکوایرمنټ دی هغه خو نه پوره کېږي مطلب ستا 1400 کیلو کلاري انرژي ضرورت دی تا ته له خپله خوراک 800 میلاوي شه دا 800 بله کومې خوا راځي بیا ستا خپله وازګه ویلی شي
چې وازګه لایپولایسیس موږ ته وایي ګلوکون یوجنیسیس موږ ته وایي پایک ستا وزن کمج چې کوم وخت هغه لیمیت رالی مثال ستا ایډیل وزن اتیا و ته د 120 کیلو ستا وزن دی چې کوم وخت هغه شپېته اویا کیلو وزن کم سو اتیا ل رالی بیا چې کوم خوراک ته کوې هغه ستا بس دی نو پر دا چې هم به ته سمارټ هم یې پرته په ځوان هم لګېږې او دا کم کوماربیټ چې دي لکه بلډ پرېشر شوګر دا که سل فیصده نه وي په 80-90 فیصد مکمل ختمه لري نو زما و ته دا ایډوایز دی چې خپل لایف سټایل چینج کړي خپل واک شروع کړي اکسرسایز وکړي دا جنک فوډ چې ورته وایي بیکري آیټم ریفاین شوګر دا کم سه کم وخوري او که تاسو غواړي د خپل تیته مسله په دا کې چې ته غواړي چې کنسلټ وکړي نو خپل ډاکټر سره خاص کرکې بریاټک سرجن یا نیوټریشنس سره رابطه وکړي او تیته لایف سټایل اور ښه گایډ درکړي د سرجري په باره کې ډیره مننه